خون به جون چنده ده همیشه ده پورا وینا دیده ای دو همیشه ده پورا ایزاور لیده لی دای همیشه ده پورا دیده غریاست هاگر ده زلم دیار یا لیده ای دو چه همیشه ده پورا ایده پیواله لی تکاوله زورا ولای مر کرای بمکورا کرای بیوطن کرای کاروباری بان کرای زکولتا ستری ماستر یایو مرگری بکا دوستا پاتشتا چه دانن داگه پروگرام ده نکیب شهید پا حوالا سرادای نکیب ها خدرون و چه دادون که وقبلا دنیون هرانا د ټول تای خپل شویس کورا د ټول تای ما کپړای و د مشتي ستای ګرارا هغه نکی فو هغه قانون چې مې و چې دا ته بعد را ته مې سپرې وی دی وی دا دې بعد را ته خو پرځه دې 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 مې ځان خپل خلک کبریاس نن څلور څو څلوش څلور څلوش کاسو د بلکړې دي دا غا اقرار کړای نه دا د منرې دي چې دا مو بلکړې دي خدای تعالی ته پاګه د وزانه نه وځي چې په کې ما تر وزا په نه جز نه نه وځي شه دای پاګه کوڅه ته تلای شي چه اکول ده دنیا ده سا حولتینا نداختای زه چرنگه پا ده بنا یکین وکا زه چرنگه ده ارتویایی چه زه تو ده انسان ده کوا چه ده دام را انسانونه کتر دام را ده وزیر ازم پروتوکول نشتا ده علمی چیف پروتوکول نشتا ده صدر نشتا ده بلچا نشتا لکده چه انسانون پا گوت بنا ویشنی دیگه که خلق دای شیم منګلې د دغه پاکستان څخه یو خبر اگر تکه چې کله په افغانستان کې د طالبانو حکومت و د دغه میوالي نڅو کاونه غالې تشتولای و خوستا هغه دی ولې موږ کړای و د هغه کس په هر میک چې څوک ویني په پاکستان کې هغه کس یې په خوست کې ونیو لوس چې یو تاو درل د دغه میوالي نه یو فلور و ولاشل هغه کاسې ورته په دې پنګ باندې دا سه خاو چې ما کړای ول کډانان دا سه مرکا او نن دا و انوار وکړه د تو په دغه تینا څخه دا یو پرسیږي د تو په انصاف څخه دا یو پریمي و وځي د تو اكو ماتیا د تا پروتوکول وکړي په والا چې راو انوار دای کباج وته که هر څوک دای په والا کا پرې د ځنه ده او میشتو شپا گتینا بنا ورتی
د زیګان نارونسا د شي پام پروسینا بل تالو شي پو دا د کی ما پد شي بو دا کیم ژوندای چې تو کیم سنون مشنی هغه قدر مندای چې تو کمن غوړی او بختای همې دې تو پدکشي باندې ویرانه کی پدکشي باندې پچک کی شي نا نيستيني د تاني ولي دي د ګولاي چلاوا مش وسينا راني ولي دي ته ات کلاي مخدا د مش وجود د تا د دې دي د دروازه خلاصه کا دای وا یو دا وسوتا چې یو په دغه وجود کې ساوي یو ته د وطن ته امن ورواله چې امن ورواله په والا دا خلکو ته فسيري دوه مختلفه ته تاسو کو تم کړای نشي یا ای چې توستا زه میستا یا ای چې توستا زه تر کې اتی چاره در کاوه خو توست دغه خلاف دغه خلک خلاف اول ما ور چګاوه مو ورته ور چې تر کې اتی چاره خدای وال می دی ری دی کاس کولینا دی کاس پټالینا دی کا بیلډینګ دی دی اخو ته په خال په بانکړی ته پکې پروتی او ته بیا یا چې دغه خلک دغه دشتګرد په خلاف باندې اوس نه چګاري او پالیسیونه جاری سو پالیسیو تو سپلا جاری سوته همو تر کې اتی چاره نه دی پچار همو په خپل خورا بلې په خپل وطن باندې همو د دغه خلک د پورا ژوند پچار دی مو ته هیڅ داسې نه دی پچار نه سمورګ نه له وخت نن دای دای چمو وزیرستان کې رشوتینا پولیټیکل انتظامیه باندې کړی دي په ګډینا باندې خو د بیر مله په ګډ باندې څوک رشوت مو کړی د انګولا دی په ګډ باندې څوک رشوت مو کړی هغه ورته پولیټیکل انسان نه ورته چې پولیټیکل یې نه مو کړی خو د تو څنګه ما افسي دو هغه افسي په دې کې تقریبا د اتیا نه د یو کرور په لري په جوړه بیا چیرې درې درېمي چا تا درېمي ته وسایا دغه څه دبلیوټو دغه پښتنې ته کډورونه چاره وسره کړی دي تو هغه چاره ته به سره پېمټ ورته کړای دی نه دې دای ورته کړای دا هغه څه په خپل چې شي کوې نه دې چیزو چې کوم ترانسپورټ ته وسه جام کړای دی هم ته به روزګار کړای دی نو تاسو مور ته ورشه نه ګولې شي مور ته ورشه د خلک ګاډي ورور دي کارو به نشتا او دې تو چې کوم دې دبلیوټو ته کډور بل چې فوج کې ته کډور دی یو په چاره یې راوونه کړی دی د کاروبار د دروازه بند کړی دي مرګي دای وا یو دا وسته او همیشه د پرای وا یو دا وسته چې د لکه محکم دای خودوس مدار شي کینی سلام تعالی د مار وخت ته تر شو وای دای د تستاوله وخت ته تر شو وای دای نه عارف یو متر نه دای خو دا د پورا داسه اوس نه کو چې زه د تاسو ورکه چې خلوص یم کا قرآن کړي وو چوراسته نه ښکاره خلوص یم کا مینه چې میش ودا د کوم سره کړی دو چې کمی ملشي کاجلی نه تلوشي د د کوم په سارو دریمي میش هر تاری کا کاستا یا یو چې کاجل تا دریمي چې تکلیف پر دریمي دا تا هی کو میش گئی دا نه خلک سوچ میش گئی دا نه خلک نظر یو میش په مخه گئی میش په دې نه کی دا کې چې نه پوره میش په دو کړی میش په تکلیف نه میش په مخ باندې ته نه راوونی می نن توستا بیا پاتاشتا چې دغه دې بیا هم نن بیا دغه دې بیا داسې به شر ما حرکتي نه کو داسې به شر ما حرکتي نه کو چې کله په میرم شاک شه کله په مونک شه کله په بالا ایریا شه خلک ته شپ کوری نه ورته کوي نش دا ورته یای چې دا به شر به ته نه پرځو په والا اغه یاته مې ماسي خوا چې له سفر مې فکر ته نه کړای دی اغه تاري کاته مې ماسي خوا چې د انګريز پټلي په ته شوې دی اغه دا اغه یاته مې ماسي خوا چې په دې لیک شه د وینا په لور شه د بیا نه پرځو دې ځاتا په ته باور په بابا چې کسامه ته تا وکړو کسامه ته تا وکړو کسامه ته تا وکړو چو یو یو تا نه یو
ده مش ترين عنوي ده انا وقادو ده سرا ده توستا بتاكشتز بنالي ايو چه انشاء الله وطلا ميشو فتاكيشنا ميش مختا ده تراوني خوهكو ما دوست بدون چه اتفاق روالي اتحاد روالي اين لطنو نيو خموالي دارا نور عنو نيو تطاو ميت شه ده با اتفاق بنكيشي با اتحاد بنكيشي ومستالي ايو چه انشاء الله وطلا انشاء الله وطلا چه پو مختنا ايو يه یمو یې شیر دی چې همیشه د پورا د پښتنې د دېګایي چې د پښتنې میش کولی نه لان کړل پښتون هم به وته ناکو خدای شیر دا کوي تا د پیایا مبار بار نه دی بیا یې چې ته وا هسې نیاترو باندې کام کوي ته وا هسې نیاترو باندې کام کوي زه و د خلک نه بیا و دراوم